اوس تاسو کولی شئ چې په آیفون موبایلونو کې خپل د خوښې هر ډول اپلیکیشن کنټرول سنټر ته راوړئ. نو د دې کار لپاره راشئ کنټرول سنټر ته او په دې لاندې برخه باندې مو ګوته په چق ونیسئ. کله چې دا آپشن باندې مو کلیک وکړ نو راشئ لاندې او دلته به په اوپن اپ باندې کلیک وکړئ. کله مو چې دلته کلیک وکړ نو د دې ځای څخه به مثلا هر اپلیکیشن چې ستاسو زړه غواړي نو هغه اپلیکیشن انتخابولی شئ. زه انسټاګرام انتخابوم او له هغې څخه وروسته به په کنټرول سنټر کې هغه اپلیکیشن موجود وي. نو دا و زموږ د نن ورځې ویډیو په دې هیله چې د خوښې وړ مو ګرځېدلې وي. زموږ د نورو ویډیوګانو د کتلو لپاره زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. د زنګ بټنه فعاله کړئ تر څو زموږ له نوي ویډیوګانو څخه خبر شئ. تر بل ویډیو پورې مو په لوی او بخښونکي خدای سپارم. پاتې ورځ مو نیکمرغه. د الله په امان.